دا وزیر اعظم دا وای چې د انډیا سره جنگ کول دا خودکشي ده. الکه ستا دا وای چې 313 اصحابو به په جنگ بدر کې نور پاکستان د بټو صاحب په مهربانۍ سره ایټمي قوت دی او د انډیا خبره کوي چې دا انډیا سره جنگ کول دا خودکشي ده او زمون بټو صاحب دغه کې شامل کړي دي. نور دا وزیر دی